الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفوا له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه
وأزواجه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم ولا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولا يتركم أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم رب اشرح لي صدري محترم اوریدونکو مسلمانانو یو عظیمه د برکتونو میاش رمضان المبارک تقریبا 13 شوا نور کلا د دې میاشتې په تیریدو منگ با اهتمام کو دعاگانی با کولی سوالونا با کول داغ عباداتو دا قبولیت کم چی پدی رمضان کی پروجو کی دا اللہ بندگانو کڑیو کم معمولات قیام و صیام عبادتنا تلاوتنا ریاضتنا چی شویبو نو اللہ نا داغید قبولیت سوال بو نند دی زڑک کیفیت سے جدا دے اور ہمت نہ جوڑی گی چی اللہ رب العزت نا داغ عملونو دا قبولیت سوالو کو کم عملونا چی منگا و نور زمنگرونو مسلمانانو پدی رمضان کی کڑی دی او داغی بنیادی وجہ دادا چی دیر لویا کوتاہی شوی دا رمضان کی ہم جمعتونا شڑ پاتی شوی دی منزونا دا منزونو پا طریقہ ندی شوی عبادت دا عبادت پا توگا ندی شوی
बल्कि दासी मुसलमानान हम शता ची पटूल रमजान की जुमात त नदी रागली او داغی دا پارا بہانا و عذر داو چی وبار آغلی دا و مفتیانو فتوہ ورکڑی دا چی تاسو منزونا پکور کی کوئے کم خلق چی جماعت تر آغلی دی نو آغی هم پداسی حیثیت پداسی طریقہ پداسی کیفیت چی آغا دا جماعت شایان شان ندے دا جماعت شایان شان ندے یریگو چی اس دا دی ماتو گڑو عبادتونو دا دی رندو کنو او شلو روجو دا دی قیام و دا دی معمولاتو دا قبولیت سوال اللہ نا سنگو کما طریقہ اللہ نے اغاڑو چی یا اللہ زمانگ عملونا قبول کا اور منگلہ ددی عباداتو ددی اعمالو ددی نیکو بدلی راکا اغا اثر و روایت دا عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ رایات شو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چی شہید کی گی پا بیسترہ باندی پروت دے عبداللہ ابن عمر منڈی ترڑی ہوئی رضی اللہ تعالی عنہما ڈاکٹران طبیبان دوایانی اور نور اسباب و انتظام کی چی پای ورلا ورکڑل آغا دا زخمونو نروت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خپل بچی عبداللہ ابن عمر توی زویا بس کا نوری منڈی موہا بس کا اس دا دوائے نا دا دعا ضرورت دے اخپلے دی خلقو تشاکڑا و دیوال تے مخکا و جاڑی ابن عمر پریشان شوی بابا ولی جاڑی بی وقت مرگ راغے اللہ در کی دا پیشے وقت راغے اس بدا عمر دا اللہ پا عدالت کی سنگ ادری گی زما سره بس معاملہ کیگی اس بس کیگی وی بابا تو خو د اللہ د پیغمبر پخل جنتی رسول اللہ ویلی دی عمر فی الجنہ عمر جنتی دے عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی بچیا د اللہ د نبی پا خبرو کی خو شک نشتا اگی کو خزارہ بر ریب تردد نشتا لیکن زماخ پل زانی سوچ د زان پبارکی واورا یو آغا زندگی وا چی نبی علیہ السلام نا پا جدائے کی تیرا شوی وا ایمان نمخ کے بچیا کا آغا وقت مڑوے نو یقینی جہنمی ہوما بیا اللہ ایمان را نصیب کو دا نبی علیہ السلام صحبت را نصیب کو اللہ دا حبیب پا صحبت کی کا مڑوے یقیناً چی جنتی اوما دریم منگ آغا عمر تیر کڑے دے دا اللہ دا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نباد اس نپوئی گوچی دا دی بس حساب ہوئی اور تو خود جنت خبری کے ابن عمر عبداللہ کدا عمر دا اللہ پا عدالت کی پیشی اور اللہ ورطو فرمائی عمر ستا ٹولی نیکے ختمی تالا ثواب نہ ملاوی
خستا ټولی بدی هم معاف تعالی عذاب هم نه ملاویږي زب پدیم د الله ناراضی ما منګلا پدی تمایو چې منګلا به د عبادتونو اجر او ثواب ملاویږي منګ چې کما کوتاهی کړی دا کم گناہونا کړی دی او کما ناقدری کړی دا کداغي په باره کې تپوسو شو څه جواب به ورکو او ایزویا ما د دې کټ نه پورته کا ما د دې بسترې نه اوچت کا په دې خاورو کې په دې ځمکه مې واچو چې زما زنقدن په دې خاورو کې تیر شي او زه په دې خاورو کې لتی وټکوم خړ پړ الله په در کې پیشم کی دی شي چې زما په دې خړ پړ حال الله رحم وکړي نور خود نجات سا اسباب نخکاری پکار دا نا امیدی نشتا پکار دا چې دا اعمالو د قبولیت سوالونه دا الله نه وکړي نا امیدی نشتا کمنګ ارسمره نیمګړی کوتاه خطا او ګناهګاریو بیا هم زمنګ الله ډیر مهربان دی لیکن دا یرا او دا فکر وکړه چې بالکل جری کیږي ما ډاډه کیږي ما غاویر کیږي ما په دې عملونو په دې عبادتونو زکه چې دا هغه مرتبه ندي چې په دې به موږ نجات ومو دا به هغه درجه نوي د دې به هغه عمر وزن نه ولی چې کومه کوتاهی شوې ده خفه کیږي ما نن پی مولیانم خفه دي مفتیانم خفه دي چې صحیح وایلو باغی خفه دي خو جمع دا منګ د صف د جوړولو نم یریدو دا ټول موت او وایرس او وبا منګ ته په جمعاتونو کې ښکارا کېدله منګ د الله د حبیب هغه صریح فرامین او احکام هیر کړو ولی که یو بل سره جخت دریګو نمړکی که صف بندی په صحیح طریقه کون وبا کې مبتلا کیږي دی کو تاہے نباد دمرا نقص و نقصان نباد ستما بوکڑے شید عملونو پا وجد نجات نا بینا اللہ زمن جولے تشیدی من سرداسی عمل نشتا چی من ستا پا در کی پیش کو د نجات امید تیو لرو ہاں زمن یو عقیدہ دا زمنګ یو ایمان دے زمنګ یو باور دے چې ته رب مهربانه بس ته د محتاج بندا په محتاجه رحمیږي من تشلاسیو په من او رحمیږي من سوالګریو بدلی د عمل نه غواړو خیرات غواړو بدلی د عمل نه غواړو عمل لا سعملو الله خیرات غواړو خیر مارانیو من سکړی دي چې ستا په در کې د هغې د ثواب او د بدل تا نه غوښته وکړو او څنګه مو کړي دي بہرحال دا فکر پکار دے رمضان تیر شو ورځې ختمې شوې ساعتونه پاتې دي ورځې ختمې شوې سو ساعتونه سو ګنټې سو منټونه پاتې دي بیا الله په در کې خو بهانې هم چلیږي یو ډمه د یو سپي په اوبه کولو باندې الله بخلې ده بدکاره زنانه نیوس پہ اوبک اغیل اوب ورکڑی رویستلی اللہ پاغی معاف کڑا اللہ پا در کی سڈیر لوی عملون ندی پکار بس دزڑ رابطو للہیت و اخلاص و توجہ انابت و رغبت و محبت پکار
हदीस के राजी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम वला इला अअमालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम। इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम वला इला अजसामिकुम। अल्लाह करीम स्तासु शक्लुनु तनगूरी, स्तासु मालुनु तनगूरी, बल्कि अल्लाह स्तासु जुड़ुनु तगूरी चिपदी जुड़ुनु की दल्लाह यर सुमरादा दल्लाह मीना सुमरादा अल्लाह तरफ तैनाबत और रग़बत सुमरदे। दक्की गरज और दक्की मकसद कुरान दरूजी हम जिक्र किया, अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। यो अमल दे यो मकसद द पारी और चियागा अमल बांधी आगा मकसद तरला सकी आमिल नोई कामयाब दे और का मकसद तरला से नशीवी नाकामश। आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामिया। बल्कि हदीस के रादी द क़यामत पोरस प मैदान द महशर के बदासी खलक उमराशी चिदागी बद गुरुनो गुरुनो पर शांति अमलु नहीं, गुरुनो गुरुनो पर शांति बदागी अमलु नहीं। यौ सीले बराशी औदा द अमलुनो गुरुना बदर वरलवालु से दासी बे उनुली लका गर्द गुबार और दुड़ा चिप्रती और तेज तूफानी सीले पेराशी बियागी की सपाती नशी हर सवालू से। और कुरान दीन ताबीर की वक़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मनसूरा। अल्लाह फरमाई ददी अमलुनु तब मंगुड़ांदी शो ददी अमलुना बदासी को लक दुड़ा चिवालू जूलिश गर्द गुबार चिवालू जूलिश। दाडीर रियाजतुना दाडीर इबादतुना का उनके हो, लेकिन इबादत पर दरजद इबादत की नो या रियावा या आदत हो, या रियावा या आदत हो। जका इबादत की खुदा अल्लाह लिका पकार दादा, अल्लाह रजा पकार दादा, अल्लाह खुशनुदी पकार दा, आगा खु तरला सा नशवा, आगा खु हासिला नशवा, खु मिलाव नशवा। गुरे अजीबा खबर अदा माद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाक़िया दरतु वेला आगा जन्नतियानु आगी सर दुमरा गमो दा जमन खुलासा पतम न लगी बेगम गर्जू का गम देरा सरा सिर्फ द दुकान कारोबार द पैसो द गटी वटी गम देरा सरा का गम देरा सरा नो सिर्फ द दी गम दे ची अख्तर रागे जामी जामी पेजार दा फिकर नश्ता ची रोजा तेरा शवा अख्तर बला सा अख्तर वी ची अल्लाह मुराजी कड़े नहीं, अल्लाह मु खुशाल कड़े नहीं विप्ता सुबह संग खुशाल अल्लाह अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेंबर खीजी हुई आमीन, बल कदम अली हुई आमीन, पर बल पूड़े खीजी हुई आमीन। सहाबे किराम तपूस के ईद अल्लाह हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा खिलाफी मामूल खिलाफी आदत तासुदरी जला आमीन आमीन वली हुए। नबी अलैहि सलाम फरमाई जची ख़त्म प मिंबर नु जिब्राइल रागे
او چې ما په منبر قدم کېښودو په یو پوړی جبرائیل یوه خیره وکړه ما وی آمین الله هم داسې کړي. جبرائیل وی الله دې هلاک کی تباه دي شي هغه خلک چې ستا نوم د چا مخکې واغستلی شي او پتا درودونه وایي اللهم صل علی محمد. ما وی آمین الله دقسی کې تباہی کې تباه دي شي هغه خلک چې مور او پلاری ژوندي او د هغوی په خدمت الله راضي نه کړي. ما وی آمین الله دقسی کې. په درېیمه پوړی چې قدم ایږدي جبرائیل خیره کوي برباد او هلاک دي شي هغه خلک چې رمضان پې تیر شي الله راضي نه کي په الله ځان ونه بخي. ما وی آمین. خپلو خپلو ګریبانونو ته سر ښکته کوي کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا. الله د راضي کولو دپاره په درد الله کې د بخښنې د حاصلولو دپاره قابل اثر قابل اعتماد عمل مو کړی دی. آیا رجوع کی د رجوع مقصد مو ترلاسه کړی دی؟ تقوا للهیت پرهیزګاري د نافرمانۍ او د ګناه نه د بچاو استعداد او لیاقت او قابلیت او صلاحیت. تقوا ځان ساتل د مناهیاتو ځان بچکول د ګناهونو نه. حلال پرېښودی شي حرام ولې نشي پرېښودی د الله دپاره؟ حلال پرېښودی شي حرام ولې نشي پرېښودی د الله دپاره؟ آیا دا طاقت ملاو شو دا تربیت وشو لعلکم تتقون مقصد حاصل شو؟ که حاصل شو مبارک شه او که ترلاسه نشو نو تقوا د حصول د پاره کوشش وکړئ په دې لنډو لنډو ساعتونو کې الله طرف ته رجوع وکړئ. الله ستاسو زړونو ته ګوري الله ستاسو زړونو ته ګوري. الله له ستاسو عملونه هم نه دي پکار. لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولکن یناله التقوى منکم. دا تاسو چې د الله په نوم څاروي قربانوئ د دې څاروو غوښې ویني الله ته نه رسي. الله خو تقوا خوښوي ستا د زړه محبت غواړي دا ستا د زړه مینه غواړي. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. او ایمان والو اطیعوا اللہ اطاعت کوئے دا اللہ دا قانون پابندی پاسداری کوئے. واطیعوا الرسول دا اللہ دا رسول اطاعت کوئے. دا قرآن و سنت پابند شے تقوی ترلاسہ کے للہیت پزڑ کی پیدا کے. اللہ دا قانون خلاف مکوئے اللہ دا پیغمبر دا سنت شریعت طریقی خلاف مکوئے. ولا تبطلوا اعمالکم بخلاف القرآن والسنہ. قرآن و سنت پا مخالفت خپل عملونا مبربادوئے خپل عملونا مزایہ کوئے. بیدتی دا بدعاتو نتوبو نبی صلی اللہ روجہ وی نیولی وا شبینی کڑی دی ختمونا کڑی دی لیکن بدعات خو نشم پری خواہ دے لعلکم تتقون کم زیدے. خلاف دا شریعت و سنت دا پیغمبر خلاف دا نشی پری خواہ دے. نن چی دا رجوع آخری جمعہ دا پدی کی ڈٹ کر دا محمد الرسول اللہ خلاف بکی. اوی دا قضاء عمری دا سشے دے دا قضاء عمری دا سی موز دے چی دا محمد الرسول اللہ پا شریعت کی نشتا. دا سی موز دے چی صحابونا ندے ثابت. دا سی موز دے چی آئمو تابعینونا ندے ثابت.
داسی مونز دے چې د شریعت سراسر خلاف دے منگ بے د عبادت پنوم باندې کو دا تقوا وا دا روجی وی دا د الله مینا وا دا دینداری وا دا عبادتونو دی روجو در لدا تقوا در کړه بیا بیگا شپه چې په وطن کې سب بدعات شوي دي اجتماعي توګه باندې 1450 کاله د امت شو لوی لوی امامان محدثین مفسرین فقها مجتهدین لوی لوی اولیاء علماء قیاس لها لوی لوی صحابه ایسوک ندے خبر چی پویشتم شپه د رمضان بلیلۃ القدر دی خبر شول دی اوٹا کلا دی معلوم کلا صحابہ ندی خبر اور ترنن امت کی یو عالم پدی یقینی جزمی توگا باندے ندے خبر چی ویشتم رمضان ویشتم شپه د رمضان دا بلیلۃ القدر وی دی کلا او بیا پا لیلۃ القدر پا نم باندے پاغ شپه کی اجتماعی بدعات پا شریکہ ذکر بالجہر پا شریکہ دا نوافل و جمع دا کمزے دین دے دا کمزے شریعت دے دی رجوہم تا دا بدعاتنا منع نکڑے دی رجوہم تا دا خلاف شریعت او دا خلاف سنت کاروننا منع نکڑے ستا روجہ ندا ستا عبادت نہ دے ستا دا کڑاو دا اللہ دا رضا سبب نہ دے چکل ستا پزڑ کی جذبہ دا اللہ اور دا اللہ دا رسول دا تابعدارے نہ دا پیدا شوی تا اطاعت دا اللہ و دا اللہ دا رسول نہ دے شروع کڑے او تالا دا تقوی خزانہ و دولت نہ دے ملاو شوی اور تو دا خلاف قرآن خلاف سنت نہ نی منع شوی بیا روجہ کم زیوہ نا بھئی یا ایوہ الذین آمنوا لا تبتلوا صدقاتکم لا اتیوا اللہ واتیوا الرسول ولا تبتلوا اعمالکم او ایمان والو اطاعت دا اللہ کے اطاعت دا رسول اللہ کے اخپل عملنا مزایا کوئے اخپل عملنا مبرباد ہوئے خلاف دا شریعت دا محمد الرسول اللہ مکوئے خلاف دا اللہ دا قرآن مکوئے خلاف دا اللہ دا قانون و دا اللہ دا دین مکوئے دقی سبقو لعلکم تتقون روجہ خودی دا پارا دا چی تاسو دا اللہ نویری گئے تاسو پرہیزو کئے تاسو مناہیات پری دے تاسو نافرمانی دا اللہ و دا اللہ دا رسول پری دے تاسو بغاوت دا اللہ دا قانون نہ پری دے تاسو انحراف دا اللہ دا احکام و دا اللہ دا امرو نہیں نہ پری دے حسابو کا شابس حسابو کا محتسب اعلیٰ پا عدالت کی بودرے گے ننزان سر حسابو کا لا تبتلوا اعمالکم خپل عملونا مزائے کا زان لدوکی مور عمل پس زائے کی اللہ فرمائی ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ ثم ماتوا وهم کفار بے شک آغا خلق چی آغی انکارو کو دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا اطاعتنا انکاریو کفرو اللہ و دا اللہ دا رسول دا اطاعتنا انکارو کو زکا کفر انکار تویلی کی گی مخ کی حکم تیر شو اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول دا حکم چی نمنی وصدو عن سبیل اللہ بنشول او بندی خلق دا اللہ دا لارینا دا اللہ لارا ما جوڑا کری دا کتا جوڑا کری دا لارا دا اللہ کما لارا دا چی زما جوڑا کری شوی کتا جوڑا کری کہ بابا و کاکا و لالا و ماما و صاحب حق سیب و صاحب زادہ سیب جوڑا کری نا
اچی اللہ را لی گلی دا پا محمد الرسول اللہ آغا دا اللہ را زماستا خواخی نچلی بیاوی یار دا مونز دے کنا قضاء عمری سبت کار خو ندے کا دی کی سب بدی دا دی کی سب گناہ دا خو مونز دے او مونز کی سب بدی دا اختر پورز عیدگاہ تا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے نو حکم دا دے دا شریعت چی دا اختر پورز دا اختر دا مونز نا مخ کی او رستو عیدگاہ کی نفلونا نشتا مخ کی خو پکور کیم نشتا ہا رستو بیا کور کولیش چی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ راگے یو سڑے پا عیدگاہ کی ولار دے و نفلو نہ کئی دا مٹا اونی و ورطیوی مکہ و دا موز ناغا چالا کھو لکہ دا دی بیدتیانو دعا کی سب دیدہ و خیرات کی سب دیدہ و ذکر کی سب دیدہ و قضاء عمرہ کی سب دیدہ او سب گناہ دا اغم وی دا خو یو خکار دے زموز کوم نفل کوم او تما دا منزن منی کے ارائیت الذی ینہا عبدا اذا صلی دا آیتی ہوئی تالی دلے دے آگا سڑے چی منا کئی بندہ دا اللہ کل چی دا اللہ بندہ مونز کئی دے مونز تا نپری دی دی ہوئی مونز نمانی دی دعا نمانی دی خیرات نمانی دی ذکر نمانی اے ہر سمنو دا اللہ دا پیغمبر خلاف نمانی نو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطا پکار شو ورطوی اللہ بدی تباہ کی اللہ بدی غرق کی مکوا دا نفلنا اگا بیا چالا کی اکڑا بی او عذبون اللہ بالصلاة اللہ با منگ عذاب و سزا پا منظر آکئی منگ منزو کو پدیبا اللہ عذاب راکئی اسم وی یرداد اللہ دا رضا سبب دے کد اللہ دا ناراض گئے اللہ با پدی منگ رانی سی آؤ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطوی آؤ اللہ بدی تباہ کئی خوپا منز نا ولیکن یعذبک بخلاف السنہ اللہ بدی دا خپل حبیب دا سنت دا خلاف پا وجرانی سی و عذاب بدر کئی کم کار چی دا حبیب نا ثابت نا دے دا شریعت نا ثابت نا دے پاگی بدی اللہ رانی سی کا آغا سمر دولی مزین خیستہ کار ولی نہیں اگر اللہ رب العزت پا در کی دا عذاب سبب دے ثواب نا عذاب دا عمرہ خکار دے کا بدکار دے عمرہ خکار دے کا بدکار دے خکار دے کا نبی علیہ السلام خوب لی دلے دے چی صحابہ کرام سرززم عمریلا صحابو تیوی نو صحابوی دا نبی خوب وحیوی زی چیزو دا خدا اللہ حکم دے روان شول حدیبی مقام تا چی ورسیدل مشرکانو دا مکی جوابو کو نبر آزے منگ دا طرف نا اجازت نشتا منگ تاسو مکی تا نپریدو زمانگ ستاسو دشمنی دا نبی علیہ السلام وی سوک دی لارشی او آغیت دیوئی منگ جنگ جگڑی لنرازو طواف و سعی بکو عمرہ بکو واپس با مدینی منوری ترازو اے عثمانہ دا مکی پا خلق استادیر لیازون احسانون وی تلارش عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ چلار نو دا مکی خلقو دا غدیر قدرو خودلتا منافقانو افواہ خوارکڑا چی دا مکی خلقو عثمان شہید کا عثمان اسکا شہید کا رسول اللہ دیر خفا دے غیرتی دے نو دا یوونی پسوری کی ناستا او صحابو تیوی دا عثمان دا وینی دا بدل دا غستو دا پارا سوک سوک بیعت تا تیار دے نو طولو صحابو دا نبی علیہ السلام پلاس کی خپلاس کی خوا اللہ دا رضا اعلانو کو چکم خلق ستا پلاس کی خپلاس ایک دی دا اللہ لاس دا دی دا لاسونو دا پاسا دے او اللہ دا دی نرازی دے خدا افواہ دا افواہ دروغ خو رسول اللہ عالم الغیب خو نہ دے چی نبی علیہ السلام تا غیب معلومی چی مکی والو دا عثمان سرسو اکڑا
التاغي ډیر قدر او عزت او احترام کو عثمان احرام تړلې دي د مکی خلق وی نبی علیہ السلام او صحابه له اجازت نشتا خو تر اغلی او ته پمن ګرانی ته عمره وک او تلاړ شه ته عمره وک او تلاړ شه عثمان عمره نه کوي عمره خکار دی خو نه کوي عمره خکار دی خو نه کوي ولی نه کوي جواب ورکړي انا لا نصنع شيئا حتى يصنعه رسول الله صلى الله عليه وسلم تاسو زمون په باره کې څه سوچ لرئ او څه خیال دې تاسو زمون خدا حیثیت دے او دا ایمان دے دا نظریہ او دا عقیدہ دا او دا سوچ دے چی منگ ہیس یو کار اس یو عمل نکو مگر کلچ آغا کار و آغا عمل اول جناب محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم منگ دا رسول اللہ پہ اتباع کی بیاغا عملنا کو زکا منگا دا اللہ عبادت دا محمد مصطفیٰ اطاعت توایو منگا عبادت ستوایو من متبعین یو مبتدعین نیو زمنگا عبادت دا اللہ نم دے دا اطاعت دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ چی پیرادہ دا عمری راغلے ما سیدہ چی احرام دا عمری میں تڑلے دے نیت دا عمری میں کڑے دے لیکن عمرہ بسنگا عثمان کئی چی رسول اللہ ندا کڑے عثمان بعد رسول اللہ نمخ کی گی سنگا اور من خود اللہ عبادت دا رسول اللہ اطاعت توایو من باول گورو چی نبی علیہ السلام سنگا عمرہ کئی نو من باغ سکو نو چی نبی نہ کئی نو منگ بلا سنگو کو حدیث کے راضی و موقع دا حج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تو فرمائل تاسو خپل سرونا اخرائے قربانے نباد حلقو کے سرونا کل کے صحابے کرام تاخیر کو سرونے و نخریل رسول اللہ خفا خپلی حجری مبارکی لراغے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اللہ دا حبیب دا چہرے اقدس مطالعہ کی اور عرض کی فرمائی اے دا اللہ حبیب ولی پریشان ہے ولی خفے نبی علیہ السلام فرمائی تا گوری نادی صحابہ تا چی ما دی تووی تاسو سرونا اخرائے خودی سرونا نخریلا دی زما خبرو نمانلا ام المومنین عائشہ فرمائی دا اللہ حبیب صحابہ داسی ندی چی تاسو یو حکمو کے یو امرو کے یو خبرو کے او اغیب استاسو اطاعت و تابداریو نکی داسی ندی ہاں دمرا دا چی انتظار کئی زکا چی اغیب متبین دی انتظار دا دی خبری دے چی اول برسول اللہ سرخری بیاب من اطاعتن اتباعن دا محمد الرسول اللہ نرستو خپل سرونا کل کو او خرایوبا نبی علیہ السلام فرمائی او عائشی دی خبری تا خزما پام نو روڑے استرا چیز سر اخریما دا اللہ حبیب چی سر مبارک اخریلو صحابے کرامو اطاعتن اتباعن دا نبی علیہ السلام دا تابدارے پا جذبہ سرونا اخریلا رسول اللہ اللہ مبارک اچت کڑل او دعا شورو شو اللہم رحم اللہ المحلقین اے اللہ پاغا مرگرو می رحمو کی چاگی سرونا اخریلا زما تابداری اکڑا اللہ پدی ارحمی گا و پدی رحمو کا دا متبعین دی خکار اطاعت دا خپیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم خلاف دا شریعت و سنت خکار خونه دے خلاف دا پیغمبر خکار خونه دے کار سور ڈولی و مزینی خکار خونه دے یاد ساتے
کم کار چې د الله او د الله د پیغمبر د فیصلو خلاف وي هغې ته عبادت مو وایه، هغه پرېږدئ، تقوا ترلاسه کړئ، مناهیاتو نه منې شئ چې روجې مو په ځای شي او د روجو مقصد مو ترلاسه شي. که داسې نه نو بیا الله به مو عملونه برباد کړي. الله دا عملونه مه بربادوه. مو خو په دې شرمېږو چې دې ته عبادت وایو، خو الله زموږ دا شرم او ملامتیا قبوله کړه او موږ د آخرت د ملامتیا نه وساتو. دلته خبره د صدقة الفطر کول، فطرانه واجبه ده او د اختر نه مخکې مخکې ورکول بهتره ده. د دې فطرانی په باره کې مسله دا ده چې د کور د ټولو افرادو د طرفه به که بالغ وي که نابالغ وي، یو ماشوم د اختر په شپه پیدا شه د هغه فطرانه او سرسایه به م ورکړی کي. که د کور مشر د کور د ټولو افرادو د طرفه ورکوي هم صحیح ده، او که نه مشر یې نه ورکوي، بالغ افراد خپله سرسایه او فطرانه دي په خپله ورکي. یو غلطي عام طور سره دا کیږي چې دا فطرانه منګه حق د مولا ګرځولی دی، که مالداري که غریبي سرسایه به مولا له ورکړی کیږي. ولی مولوي صاحب پسې تراوی کړي دي نو سرسایه به دله ورکړي. دا ریل ګاډی د ریل انجنو چې تا ورپسې تراوی وکړي نو سرسایه به دله ورکړي، ټیکټ به ورکړي. نه، دا د غریب حق دی. کله مولوي صاحب دا مسله شروع شي خلک یو بل ته وګوري، وګورو ځان ته ترخز وي. زمونږ بابا دی الله غریق رحمت کی هغه به وي زه لرګی صفا کوم خو په ترخز نه په رنده بوره دیم ستا شي. مال یې مه راوړی، خپله خور، خپل رور، خپل تره، خپل ماما، خپل رشتې دار چې غریب دی او عاجز دی د هغه کور له ولېږه چې د اختر په خوشحالو کې هغه هم شریک شي. ضروری نه ده چې ته ورته وي دا زکات دی، دا فطرانه ده، دا فلان او فلان، دا د بچو د اختر پیسې دي. معصومانو له جامې والی نیت پکې وکړه د فطرانې، هغه ته وینا ضروری نه دی، ځکه بیا به خفګان په زړه کې راځي چې زه دومره عاجز او کمزوری شم چې اوس ورور ماله فطرانه او سرسایه راکړي. نو د چا دل ازاري به هم نه کوئ. دلته خو اوس د خیرات نوی رواج وتی دی، یو دړی دو دړی اوړه ورکوي او 20 او 25 تصویران وله وباسي. فلانی صاحب وایي خیرات وکړو، زکات ورکړو. نو هغه زنانه په قطار کې ولاړي، د هغې تصویران، هغه غیرتیان مسلمانان سړي ولاړي، د هغې تصویران او دنیا ته ښیي ګوره دا زکات خواره دي. هر چا عزت نفسی او د هر چا د عزت خیال ساته. غریب ولی نه، غریب ولی نه، په عزت او په درناوي ورله ورکه چې زړه ونه دردیږي او زړه خفه نشي، په درناوي ولا ورکه، ډیر ثواب دی. په خپلو خپلوانو دا سرسایه د دې په باره کې دویمه غلطي دا ده، دویمه مغالطه دا ده چې تپوسو کی د علماء نه نو هغوی وی سرسایه 120 روپے دی، نو دی وی بس 120 ضرب 11 دی چې هر څومره مالدار 120 سرسایه 120 روپے نه ده، دا کم نه کم مقدار دی، دا د غنمو په حساب دی چې یو سړی بېوسه دی غریب دی نو هغه د 120 روپے فی کس سرسایه دی ورکي، چې مالداره دی هغه دی د اوربشو په نصاب دی ورکي. 4 کیلو اوربشې تقریبا 400 کم 400 روپے جوړیږي. چې نور مالداره دی نو هغه دی بیا د کجورو په حساب ورکي. کجورو حساب مختلف ورائٹی وی 1200 روپے جوړیږي فی کس. چې نور مالدار وي نو دی د کشمش او د میوې په حساب دی ورکی.
द मेवी पे हिसाब 1800-2000 रुपए जुड़ी او ची नूर मालदार वी नु दे दी द पनीरू पे हिसाब वर्की और द पनीरू हिसाब 3500 रुपए जुड़ी मालदारा करोड़पति बम 120 रुपए सरसाया और कई द सरदा सरसाया की ना नूर फतवी द मुफ्तियानो नौ वाले वली ची द सरसाया में 120 रुपए शवा नु इंसाफू के पदी शपक्षल रुपू द चा सकीगी द वस मुताबिक डेरा वर्के ची गरीबाना नाजिजान द अख्तर पर खुशालू की शामिल शी और शरीक शी पल वस और दस्त गोरा पल इस्तिताअत और ताकत गोरा ची अल्लाह दस वस दरकड़े दे फीकस 3500 रुपए सरसाया वर्का दानशीवर कूली 2000 वर्का दानशीवर कूली तो 1200 वर्का दानशीवर कूली तो 300 वर्का चे दानशीवर कूली बीखी तशला से नो 120 वर्का नदल तदई मसली तपूस की और बस आसान इज़्दकड़ी दा 2 किलो गनम दी और दा 120 रुपए जुड़ी गई 120 रुपए सरसाया 120 न दा कम मिकदार दे दा कम न कम मिकदार दे वस्तगूरा और जियात न जियात वर्का वली का गरीब द जान सर खुशाले की शरीके नबिया बखाम खा दुमर बवर्के चागा खो खुशाली दर सर शरीक की कर सजान लकूर तो खो सपाए मास्ता यौसी कर अख्तर दे दाबद अख्तर पोरजम रोजई और द कूर की बनगरे सूड़ी नुदा संगा अख्तर शना द गरीबाना नो ख्यालों के खपलू खपलवानों के पखपल गावन के आजिजान उलटा हुए और दागी द पारे इंतजामों के दाख्तर द मूज द पारा दरातलू सुन्नत तरीका वावर है रातलल पयौ लारा ओ तलल पबल लारा दा सुन्नत दी और द उड़ू की अख्तर सुन्नत दादी चीदगा तदरातलू नमख की पकूर की सोखरा दलुई अख्तर सुन्नत दादी ची समखरा लेकिन दौड़ू की अख्तर सुन्नत दादी दे ईद उल फितर कूर की सोखरा सख्वागा से चाय प्याले उसका उबिया ईदगा तराजा मानजल राजा चिराजीन उदल्लारी पगाड़ा गाड़ा राजा की तरफ था और तकबीरात वाया अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम दल्लालुई बयानवा दा मसनून जिक्र दे अख्तर लदरात लो इंशाअल्लाहुल अजीज मंग बदा अख्तर मूज व बजी को और तकरीर और बयान वाज शपगनी में बजी बे इंशाअल्लाह शोरो को अख्तर द मानजा नबाद सदुमर मसरूफियत नहीं नुदा ना वक्त खले देर द वक्त न देखा चे खलक टूल राजमशी पर सहूलत हाँ दलुई अख्तर मूज बिया वक्ती पकार दे चे रुस्तु बिया कुर्बानी भी कार भी नुव बजी बे इंशाअल्लाहुल अजीज मंग मुंस को शपगनी में बजी बे इंशाअल्लाह बयान शुरू कीगी अल्लाह दिदा अमलुना इबादतुना मुंजुना रोजी कबूली की या अल्लाह कबूली का मंग यरीगु खुना उम्मीद नहीं अल्लाह मंग पर खौफ यू खुना उम्मीद नहीं स्ता पदर मुडीर लुई बावर दे डीर लुई एतमाद दे जमंग स्ता पबारक डीर लुई आकीदा दा तद अमलुनो मुहताज ने तद सवालुनो मुहताज ने ए अल्लाह मंग नस्ता नस्ता शायान शान सवाल करे दे नस्ता द शान मुताबिक स्ता इबादत करे दे नस्ता द शान मुताबिक मंग जान कड़ो ले दे न द रमजान द वजूद पूरा बरकातु द हासिलुलु द पारा ख्वारी और मेहनत करे दे या अल्लाह दा निमगड़ी निमगड़े दा नुकसान और द नुक्स न डक इबादत और द नुक्स व ऐब न डकी रोजी अल्लाह कबूली का मुआफिरात का अल्लाह द उम्मत मुस्लिमा पहालत जार रहमो का रोजी लाड़ी खुदा पाती सातुना द रमजान द बरकतुनु द हासिलउलु तौफीक राका देरा शहीद अल्लाह पकोर के अल्लाह द मेंदु नजियात मेहरबाना दे
یو بچے چې مور ته سوال کوي، مور چې هر څومره سخت زړه والی، د مور چې هر څومره زړه خفی، دا بچے ورته یو چغه ووایي نو بیا یې د سینې سره لګولي، خپلم ور سره جاړي او بچیا وایه څه غواړي. الله خو ډېر مین دی په بندګانو. نا امیده کیږئ ما، نا امیده کیږئ ما، نشتا عمل تشه د جولی، لیکن اللہ تا چغی ہوا ہے. سنچی معتکفین اعتکاف والا دا اللہ پا کور کی دیر شوی دی اللہ دا رضا کولو دا پارا، اخپل کورون پریخاو دی دا سی دیر شے دا سو ساعتون دی، دیر شے پا کور دا اللہ، دیر شے پا در دا اللہ، پرید بازارونا کنوی جامی نہیں اختر بوشی، کستا دا ویختو خسٹائل نہیں اختر بوشی، کستا خپیزار نہیں اختر بوشی، خو کا اللہ راضی نشو گورے اختر نہ دے. اللہ پا کور کی دیرش ہے، دا اللہ پا در کلکش ہے، او جاڑے چگی ہوا ہے، اللہ نہ او غاڑے، یا اللہ معاف مکا، اللہ معاف مکا. مخو قدر انکو نا قدر گرزید واللہ، مخو احساس انکو موقع مزایع کڑا اللہ. خستاد رحمتنو خو انتہا نشتا. اللہ منگ دا دی نا قدرے او دا دی نا اہلے دا وجینا پا عذابونو کا کرنا کہ اللہ معاف مکا، دا عذابونا لرے کا. او اللہ امت مسلمہ پا حالت زار رہا مکا، دا قرآن او دا رمضان او دا عبادت برکتونا ٹولو لور کا. گورے دا موقع ضائع نہ کہ والفجر ولیال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر. پتہ نہ لگی چی منگا اختر تا رسو کا نہ رسو. دا خبر اس ڈیری لری دی شکی دی، رسو کا نہ رسو دا دی پتہ نہ لگی. بیا بلکال روجی دا ڈیری لری دی. اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت معرضون. صحابی دیوال جوڑی، بل صحابی پلارا تیری گی، تپوس دی کئی دا نبی علیہ السلام دا درس نرالے، نن پا درس کی سم مسئلہ بیان شو، کم آیت ذکر شو. اگا دا واللسمی سپاری ڈنبنے آیت دا سور انبیاء ڈنبنے آیت لستو. نن دا آیت نازل شو اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت معرضون. حساب را نزدی شو، دا خلق پا غفلت کی دی، دا اللہ نا مخڑون کی دی، دا دین و قرآن نا مخڑون کی. دا دیوال نیم پورتا کڑے دے و نیم لا پاتی دے و لاسی او سانڈلوی. قسم دا اللہ پا ذات چیز با دیوال دا کور جوڑ نکم وقد اقترب حساب. حساب را نزدی شو، زبا دیوالو نا جوڑم، زی حساب لتیارے ولی نکو. گورے دا روان رمضان 13 روجہ، سمرہ خلق پا دی صفونو کی ناستو، سخ کال نشتا، کال لبم دیر نہیں. زمان سپتا لگیو کال دیر لری دے، کال دیر لری دے. اوس دا شتا روجی تر سرکو کا نشو، دا نن روجہ نیولی دا روجہ ماتی تر رسو کا نرسو. دیر شکی خبری دی. اللہ راضی کہ اللہ راضی کہ اللہ راضی کہ اے اللہ تزمنگ نہ رضا شا. بس اس پا بے سا پا خیرات کی معاف کرو. دا تشا جولے دا منگ بتا تسا عمل لاندے کو، اللہ بس معاف مکا. یو گناہ یو غلطی عظیمہ پدی وطن کی دا اختر پشپد فائرنگ کی گی، پدی کے دیر قباحتو ندی، خدری لوی لی گناہو ندی. یو اسراف دے، ہوائی ڈزی کول اسراف دے، بیزای مال لگول. دا کمی پیسی چی تا کال تو سواغستل و وادی نزول، دا پیسی دی غریب لور کڑے وے، دا غریب کار بشو. قرآن وی ان المبذرین کانو اخوان الشیاطین. اسراف کا ان کی دا شیطانانو رونے دی، طول میاش دی روجونی والا آخر دی شیطان لگاڑا ورکڑا. دا ہوائی فائرنگ مکوئے، دا دا شیطان سررور ولی دا. دویم دا تکبر دے. دا فرعون پا بارکی مفسرینو ذکر کری دی، غشی اسمان پلئیشتیو چی دا موسیٰ دا الہ سر جنگ کو.
अगर चिदा रिवायत कमजोर है दे खुदा हवाई फायरिंग तकब्बुर दे और तकब्बुर गुनाह कबीरा दे चा पजड़ की जर्रा बर तकब्बुर भी अल्लाह बे जन्नत नबी आई जर्रा बर तकब्बुरी हदीस करा दी अल्लाह बे जन्नत नबी आई रोजी मुदीलौनी वाली ची जन्नत तलाड़शु अख्तर पशपा मुडजी उकड़ी तकब्बुर मोको लुई मोकड़ा ची फायरिंग के द्रेम पदी की द कत्ल गुंदी द अजीम गुना खतरा दा स्तादा दूले ब वापस राजी दा सीनी ची द चाप कपरे ननौजी पचा अख्तर गमावा मा कत्ल मकावा द चाकूर मरवानावा तो खोए ची मा डजू को खुदा ब वापस राजी कसूप पे लगी दा द्री लुई लुई नुकसानात दी कचा डजी कवली नु मने के मलामत है और खपलो खूब इंशाअल्लाह तासु न कवे बस पदी दुआ खत्मो ची अल्लाह रब्बुल इज्जत दे मंगला बरकतुना द कुरान और बरकतुना द रमज़ान अल्लाह रब्बुल इज्जत दी प खैरात की राखी तासरा अमलुना भी तासी वर्त पेश के तासरा बा अमलुना ही तासु वर्त पेश के मो खुद अल्लाह न खैरात गवाड़ो अल्लाह प खैरात की मुबाखा टोल उम्मत प हाल रहमो का गम ज़पली मुसलमानान द गमुन न खलास का बीमारान ल शिफा वर्को ज़मंग नमक की वफ़ात शिवी अल्लाह दागई मग़फ़िरत नसीब का अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। अज़ान न बाद सुन्नत।